د ورسته او راپورونو لمخې ولسمشر په کابل کې د اوتو میخانیک انسټیټیوټ ودانۍ د زندانونو ادارې ته سپارلې ده. د ولسمشر د پریکړې په اعتراض کې یو شمېر ځایي استادانو، زده کوونکو او اوسیدونکو یو ځل بیا د ولسمشر له حکم سره مخالفت څرګند کړ. د اوتو میخانیک انسټیټیوټ رئیس میر عبدالمتین غیاسی وایي دا ساینسي او تعلیمي مرکز د ډېر قانون رئیس شتون لري او سره له دې چې د انسټیټیوټ ډېری وسایل او وسایط د مسلط جنګونو پر اساس لوټ شوي، ولې بیا هم په یاد ناچیزو امکاناتو خپلې چارې په ښه شان مخته وړي دي. هغه په ولسمشر غږ وکړ چې په خپله پرېکړه د لسره غور وکړي او د یو حکم له مخې د زندانونو ادارې ته ورکړل شوې ودانۍ بیرته د میخانیک انسټیټیوټ ته وسپاري. رئیس صاحب بزرگوار، دانشمند بزرگ، رئیس صاحب محترم جمهور، در این قسمت اگر امر عطا بفرماین که تا دو جای دیگه که مثل وزارت فایدامه و ساختمان دیگه که وجود داره جاگزین، اگر این را انتقال بتن به اونجای ساختمان پس در اختیار اینستیتوت اتومیخانیکی کابل قرار بگیره، بسیار ممنون و متشکر خواهیم بود. د یاد سیمې اوسیدونکو عبدالحق غیاث ویل ولسمشر ته سم معلومات نه دی ورکړ شوی او راغله حیات واقعتونه پټ کړی دي. غیاث د بل خبرتیا پورې د مابس ادارې ته یاد ودانۍ د لیکدولو درولو غوښتنه وکړه او په ولسمشر غږ وکړ چې د انسټیټیوټ د فعالیتونو په اړه تحقیقات لپاره یو بل کمیسیون وټاکي. رئیس جمهور، احترامانه تقاضا داریم تا هیئت را بفرستان که این انستیتوت را از نزدیک همراه استادان آن مشاهده و راپور دقیق خود را در خصوص وجود ماشین آلات فعال بودن، ماشین آلات معیاری، سنوخ برای تعلیمات تکنیکی و مسلکی و همچنان شرکت استفاده از این تعمیر، مثمریت استفاده از این تعمیر برای تدریس و تقدیم نسل پویا و مارکت کار حضور جناب محترم تقدیم بدار. د انسټیټیوټ تدریسي رئیس عبدالسمی فارمولی په خپلو خبرو کې ویل چې نه ویز دوی لپاره هیڅ بدیل نه لري، بلکې زیاته کړه دا امکان نه لري چې په ودانۍ لوی وسایل بل ځای ته انتقال شي. هغه وایي دا امکان نه لري چې ساحې لامله په ځانګړي ځای کې زده کوونکي په مسلکي ډول وروزل شي او دوی به اجازه ورنه کړي چې کوم بلې ودانۍ ته وسپارل شي. ای ورکشاپ های مجازی که در اینجا داریم که در اوجه ماشین های غول پیکر در اوجه شما دیده میتونین، حالی که نصب و منتاج شده اینا رو ما انتقال بتیم جای دیگه ببریم، امکان انتقالش نیست که ما جایی ببریم. کار و درس ما صرف در می تعمیر این مخصوص و میاری به خاطر درس ساخته شده، تدریس ساخته شده، صرف در اینجا دیگه در هیچ تعمیر امکان پذیر نیست. چرا ما ورکشاپ های کار عملی داریم در اینجا، او رو ما نمیذاریم جای انتقال بتیم، امکانش نیست. ماشین های بسیار کلان بروش فلزات که در زمین تعداب افتادن اوجا منتاج شده که بالای برق سیفاز برش مخصوص از زمین بالا شده، امکانش نیست جای ما او رو انتقال بتیم. اعتراض کوونکو خبرداری ورکړ که چیرې د دوی غوښتنې په پام کې ونه نیول شي دوی به مدني حرکتونو ته دوام ورکړي یا د ودانۍ به بل ادارې ته ونه سپارل شي. د یادولو وړ ده چې کابل اوتو میخانیک انسټیټیوټ له 100 کلونو راهیسې د موټرو، برېښنا، سړک جوړونې او ټکنالوژۍ په برخو کې کار کوي او تر دې دمه زرګونه دغه زده کوونکي له دې تعلیمي مرکز څخه د فراغت سندونه ترلاسه کړي او د کسب او کار خاوندان شوي دي.